بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تيتو بولو يورس تدام على طرف السلام دستاس بخدمت كازري اما پیلا چپتر دا تمی سپی سرا او امید دیتا سوا دما ویڈیو لائک کوئی شیر کوئی او پخپل بم ٹیمر کوئی او دا نور ملگرو سر بم دا پیغام شیر کوئی او دما تا سر یو بلا خوش خبری سناوالم والم تی زا انشاءاللہ دا دی چپتر سر با ورسرے دا پا اردو کی بم زا ٹرسیٹنگ شورو کم او انشاءاللہ پا دی پرس دو کی بزا دا پہلا چپٹر دا پہلا سپے نمبر اور دو کی بم دا ٹرانسلیٹنگ شروع کم انشاءاللہ نو ورسرے ورسرے پختو او اور دو کی با دوانو بزا ٹرانسلیٹنگ کم انشاءاللہ نو انشاءاللہ تاسو دا ما دا کار خو خوایو ننو المرگل سر بم شیر کوای لیڈیو بلا کوای او شیر کوای بے او چینل بم امید دا سبسکرائب کوای بے دیوری تاسو تا دا بیل آئیکن تی واسه تاسو دوباو که نو تاسو دوباو نوٹیفیکیشن پتیم پتیم ملاوی گی نو زر آزای تی واسه شروع که انشاءاللہ دا دی پیلا چپٹر اتما سپا که دا مونگ تسوای او زمونگ نبس سوالو نکی او مونگ با دیوانی کی سیز دا کهو رازای بسم اللہ کم دا پیلا سوال نا المار چپی دی اتما سپا دا پیلا چپٹر Il marciapiede è una parte della strada riservata di dislimitata in altra mondo riservata al pedone. Ma di che ti camo è canada e saval la saval vero de da munta è canada marciapiede di de aga campedal halcura parte de aga o dallari la sala dallari isada riservata la ca da vasce da aivane halak دی لیمیتاتا لکه آلتا لکه اغبا دی خال بم کرده دا کما مارچ پیده دیه کنه دا پیدل خلق را پارا دا لگه دی رونا لگه براینو دا دا غیر پارا دی پیدل خلق را پارا جوڑا شوین دا سوال ویر وده خواهی دی دویم سوال کی ورده خیر سر پدیگون دی سوی ال مارچ پیده ای اونا پارت دل سترادا ریزلوات دا دی نورما اپیدونی اکی سوال لہو پا دیک آئی کرا دا خالی ویلی دی لگ برام رات لیشی اپا دیکی انورما لکا دا پیدل دا مارچ پیدی لکا پیدل خلق را پارا دا یو ایسا دا روڑو دا سڑکو دا لاری ریزلوات لکا دا استعمال لپارن دی نورما کم نارملو اپی دونی لکا دا پیدل خلق را پارا سوال ویرو دی راز اخیر اسا پا دی بل سوال کی گورو پا دیکنگ دا سویا Il marciapiede consentito è la sosta di veicoli solo prevese di apposti strici di parcheggio. La capa marciapiede, come ogni tempo, come pedal halco alla di camallara da canavione, da gari la capa parking cavalescio. Ho paga surat che solo la gadella che spede sa valga da stoma palazzo di che ti camza che solo ragionale da badere attention or coi. نو سکل خالی تی لینو نئی اسپین لینو نئی دا پارکنگ را پارا اگر آغا صورت کی تا سو پارکیجنگ کولیشنو دا سوال ویرو دے پارکیجو پارکنگ اپوزیتی لکا لینو نا ستریچی لینو نا اپوزیتی شتا سپین لینو نا شتا دا سوال ویرو دے ال مارچا پیده اے اونا پارت دل سترادا الفوری دل کاریجاتا دستانسا ال چرکولیسونی دی پیدونی دا سوال ویرو دے دی کی تاسو ته ویلی دی کم پیدل خلکو لپاره دا دا سړک کیسه ده الفورې د کریجا ده کوم ځای کې د ګاډي ځي راځي د هغې نه بار ده دیستانسا چرکولاسیون اپیدونی لکه په دې باندې خلک پیدل ته راځي ځي راځي نو دا سوال ویرو دی اوس د خیر سره مخکې سوال کې ګورو ال مارچا پید ای اونا سوال فال شو دی ولی دی کریجا ده ایسه خو نه ده هره سړک یا را استراده ایسه کېدای شي مثال له سړکو له روډو کم لاری دا غی صدا دا کریجاتا نا دا کم زیگی تی گاڑی زی رازی کریجاتا آگئی تا ہوئی تی کم زی گاڑی زی رازی نو دا سوال فعل شو دی ال مارچا پید اے اونا پارت دل سترادا ریزلواتا انکے ال بیچکلیتا دا سوال فعل شو دی ولی تی کم زیگی مارچا پید لکا کم کدی پیدل خلقو والا تلو را تلو لارے نو پایوانی تا سیکل نشی چلو والے دا سوال فال سو دے دا دا اجازت نشتا پایوانی بیچی کلے دا سیکلو تا ویو انکے لکا او انکے دا غرا پار را سیکل لپنو دا سوال دا فال سو دے دا
سیکل په هغه مارچه پیدې باندې نشته راځي خپله بېله لارې د سیکل لپاره. سوال کې ګورو تی په دې کې موږ ته څه وایي؟ ال مارچه پیدې رزل واده اپې دوني ا ا وی کولی ان سوستا کول qualche ora nono sei riservato la kata ti gadi ta gatim di sosta kawale shiti kam de ki marcha pe de yo agala ka la ka zarur na lag bara nain walda ki tada gadi parking kawale shinda sawal falso de marcha pe de ki tada bagadi khali di kala kam puri linu na nai da parking ra para na na lawa ta parking ne shi kawale ti linu nai nu ta ba parking kawale shi sawal falso de. Il marciapiede è una parte della strada dove di norma è consentita la sosta di ciclomotori. Da sawal am falso de voleti kama pur de ta da pedal garze dil wala ti kama la re pai ta da kala kama pur da parking lenu na mela vi ka par kala ki ke de shi pai ki jadam ke de shi pai ki udim ke de shi pai ki spinam ke de shi نو هغه صورت کې تا غاړې پارکینګ نشي کولای کومه پوری ته تل نه نه ملي شنده سوال هم لکه ته موټر سایکل وتا او چیکلو موټر لکه ته موټر سایکل وتا او شنده سوال فال سو دي ته اجازه نشته نو راځي له خیر سره مخ ته ګور مخ کې سوال کوم ته سوال اندرسیونه ان کروچو ارازو دا به تاسو ته وسوخه مې په لچې راځي ته سپدې کې تاسو ته امتی دا اندرسیونه ان کروچو ارازو دا ستاویو per la sua parola nell'interazione incrocio a raso dove o di più strade si incrociano allo stesso levole già tasto gorm la dita ma la dita di interazione incrocio a raso la che incrocio a raso a gata vedi per esempio il tabacco al cane di usita ta io mi sali o andare che tavo l'aria da se per rudu pa maschino alta na dre salur gari راوزی او انټرسیون ان کروچو رازو هغه ته وای نو راځي چې تاسو په پکچر کې مخه ما تاسو په شارټ کټ باندې پوه شي. ها دا انټرسیون ان کروچو رازو دې ته وای انټرسیون کروچو رازو فور ایگزامپل دا اوس لکه دام روډ دې چې تیرون نشان ته وګورئ دام روډ دې دام روډ دې دا منځه دې ته ان کروچو interazione incrocio interazione a raso detta voi la che ho misal dei euro manzo ho misal da ruru namra gali dam ra gali detta interazione a croce incrocio a raso ode matlab da de mara de ta sto wa khem bal patu ki de was mara jam bal le patu to gore ta su da was ra le da gaale ra le da gaale ra le nadi taraf am gaadi ra la nadi taraf am ra la nu was ishara band da نو دې ته وایي انټرسیون ان کروچو ارازو دا تاسو وګورئ کنه دا ماده مخې دې ته وایي انټرسیون ان کروچو ارازو دا ټول انټرسیون ان کروچو ارازو دي نو راځي تاسو ته یو بل پټوم په دې په دغه کې وخم اگزامپل دا پټو ډیر خراب راغله دې ته انټرسیون ان کروچو ارازو وایي نو راځي واستي ګورو مخې ته دې کوشتن و دې کوشتن نور کوشتن کې دي نو سوې ده ماده خانه خیر سره دی نور کوشتن کې ګورو پدې کې مونږه اوس بل خیر سره پوښې دي انټرسیون ان کروچو ارازو ستوي خو راځي اوس د ګورو دی نه همې پهلا چپټر نه همې سپې ته پدې کې مونږ ته سوي دا ل انټرسیون ان کروچو ارازو پو اسر رګولاتو دا سیمافورو سیمافورو اشاره رګولاتو لګېدل شي پو اسر کې دې شي انکروچو لکه اوس تاسو ماته پټو خلو نو هغه ته انټرسیون انکروچو راځي دوی دا پای کې کېدې شي اشاره هم لګېدلی نو سوال ویرو دی او پای کې کېدې شي اشاره هم لګېدلی تاسو ماته پټو مې ته خلو هغه تاسو کته شي. ها اوس ګورو مخ کې سوال کې د خیر سره د کوم څه وي ل انټرسیون انکروچو ارازو ا اون انټرسیون دی دوه او دی پیو استراده پوسه الا سو ستاسو لیوله سوال دا کبرانه یو په شانتی ده لیوله لکه یو زی ترادل پیو استراده لکه پیو استراده د یو نزات سړکونه راځي پوسټو پوسټي لکه یو زی تا لکه راځي نو هغه تا استاسیون ان کروچو ارازو انده سوالم ویرو دي
سوال اکبر نه پښان نو خالی پدې کې لګو یو دوه لفظونه ډیر اچول یو سوال ویرو ها له اکترسیونه انکروچو ارازو ریکیدی دی فاره اتنسیونه اویکولی پریمنته دال استراده کې سین کروچانو پدې کې لګتا ته دا وایي کنه تا فور ایگزامپل اوس ته پټون تاسو وګورئ نو لاس ما تاسو په ټوخو له پای کې تاسو کته شي پای کې ډېر لګتا ته له اشارو سره ملاوې دي شي بغیر اشارو نم نو دا تعالی درکې یو نیم یو مثال انکروچ دی یو انټرسون انکروچ ته ملاوې دي بغیر اشارو نو هغه تا دا وایي پدې کې وایي ته لګتا له ریکست ریکې دی لګتا ته وایي ته فار اټنشن اټنشن وکتی کې د شي د غلطه کې اشاره نه لګیدل نو ته اسکیډ نام کولای شي نو ډیپند دی وای شي انکروچ باندې دې تا سوال مې ورو دې پدې کې تا دا وای تي او ته با ټنشن کې دې پکلا دا انکروچ وتا گاډه ورنيز دې کې بس پدې مخکې سوال کوم ګورو پدې کې نو څه وایو لې انټرسیون انکروچ ارازو è un crocio, fare una strada stradale è un binario di, del tram. Da sawal falso de binario del tram a geta wai kana haswa khal kada i aksar de Milan ki ab agat shiurunu ki Europe ki quasi lan sakalama ki Pakistan ki Karachi ki da tram binario de payan ba khali tram tlo no ya geta da gawayo intersion en crocio razon da sawal falso de voliti اغه نه د تاسو ته موضوع خولو اغه ته انټرسیون ان کروش اراز وای دا سوال فالس اټنشن لا ارتسیون ان کروش اراز اے ان کروش فارس اونا استرادا استراداله اے ان پاسو کرابل دا سوال هم فالس دی پاسو کرابل دا بل تاسو ته مخه ته ان شاء الله وهم د دې کلا صفه شروع شي فاسو پاسو کرابل هغه ته وایي یو پر ایگزامپل ته یو د کور مخ ته واکسه تاسو لیدلې پایونی کلی پاسو کرابل لکه ال دکی ته گاډه نشو درولې ال دکی ته تمنه یو لیتا نه اکثر هغه روډ نه گاډه ته نو باسي یا گیټ نه گاډه رو باسي نه ته پاسو کرابل وایو دا سوال فالسو نه له اټنشن ان کروچو ارازو ا اون پاساجو ال ویولو دوتاتو دی بریری او سیمی بریری دا پاساجو علی والا آغا تا وی کنا یو مثال لیرگاڑه پویشو دی پاساجو علی والا خلبم کلی دی کلا لیرگاڑه دونو بریری آغا تا وی لکا بریری تی گیتون پی او تی سیمی بریری سیمی بریری آغا تا دا بغیر گیتون نین وی نایت انترسیون ان کروچو رازوی دا سوال فاس دا غا دی فاس سو دی لی ګورو پدې کې موږ دا سوې لې ارتسیون ان کروچو ارازو اے اون ارتسیون ا لیوالو فلساتو دې دا مطلب دی کنه فلساتو دا مطلب دی دا یو شی دی په هیڅ فلساتو د دې نه مخکې کم تی چپټر دی پای کې با موږ تاسو فلساتو خي فور ایگزامپل زه به تاسو په مخکې چپټر کې واخم ته وي اغه تا دا ونو هغه فلساتو ما د دې نه مخکې کومه سپه ده پای په موږ وایو دا سوال فالسو دی دا سوال مخکې راشنو دا پای کې ویرو دي په دې چپټر صفه کې دا فالس دي له انټرسیون ان کروچو ارازو اے اون انسیمه دی سورپاسی سوتو پاسی رامپی رامپی لکه دا سوال او په سوال کې هیڅ پر هم نشته چې مکه نه کوم سفر راځي هر پر ویرو دي هر پر فالس دي فور ایگزامپل د څه وګورئ که نه دي تاسو لکه مثال خیال به هم کړی دي ډېر به هم خیال کړی څه ګاډي د لاندې نه څه د بره نه وایي تاسو فلسه هغه وایي سو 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 پراپاسي د بره نه ګاډي تل بره نه دي کوم روډو نه سو تو پاسي او رام به لکه دي کم ته دي کم د ران ډېر روډو نه جوړ شوی لاندې باندې نه وایي تاسو تو سو پراپاسي او سو تو پاسي وایي راځي مخکې ته وګورئ د خیر سره پدې کې موږ څه وایي دا د پهلا چپټر له سمسه په د خیر سره او په دې کې مونږ ته سوال یو دینه مونږ نه ست از د کول شو د مونږ نه بس سوال نه کوي ها انټرسیون ان کروچو الیوالس فلساتی دا مونږ رس پڑھاو کو تاسو ته مو وینم اسنا اگر شي سپا شو شو لین راځي تاسو مونږ په دې مخکني سوال کې ولې دې سپې دې په دې کې مونږ ته سوال لین انټرسیون ان کروچو اس
A livello sfalsato, comprendi strade, soti a altri diversi. La cadica di Tecam de Cana, Saracuna di De Cana, da Yobalna, dipende la Cayobalna, Catapurta, Yobalna, la Cadesi di Saracuna. Alti, Bara, Landi. La distinta storia è un po' di chi, ma che ci parla chi, la dem, intenzione in croce da muta, sabato. Ha, non data sto da qua, guarda l'intenzione a raso, le do intenzione a raso, le do intenzione a livelli sfalsati, data su catesce, quindi dono chi sono parate. Gore, ti do, per esempio, il tasso sulla gradiera, una barra rovana, dall'anime rotta le de, la barra mi rotta le de, data intenzione. A livelli sfalsati voglio adesso da bel po' di per esempio data ugori da landing guardi baram guardi davanti landing guardi in data e tensione sfalsato voglio basta ugori mi salta su delta naravano in baram tleshi da sagaltam guardi da tleshi delta landing in data tensione livelli sfalsati voglio nuzara di ma che tagura di ma che sovalu nuki نه ستا پوست کوي نه خیر سره ها راځي نو اوس په دې کې ګورو مخه ته مونږ سوال پهلا چپټر لا سمه سا په کې په دویم سوال کې له انترسیون ان کروچو ا لیوال اوس فلساتی فاسیلیتا لا سرکولاسیون پرکې اسکلوزی ان کروچو دریتو فاره او ویکولی لکه دې دا مطلب دی کنه تی انکروچو لکه په دې کې دغه کې کم دی کنه ته غاړې خپاسه نه کی چلولې شي ولې په دې کې ستا دغه سره رکاوټ مکاوټ نه نو ته خپل منزل ته دری ته سیدا افار وی کولی لکه غاړې تلې راتلې شي اځه دا سوال ورو دی لین کروچو ان لا انترسیون ان کروچو ا لیول اسفالساتی کومپرند رامپی سوپرا پاسی او سوتو پاسی دا مطلب دی وسمه تاسو ته پټوخه لکه نه وي پدې انټرسیون ان کروچو اسفالساتی کې پدې کې لکتا رامپی لکه برانتل سوپرا پاس د برانتل او سوتو پاس لګرا لاندې نتل رونا په لاوې د شتا تا دا سوالم ورو دي لا انټرسیون ان کروچو ال لیوال اسفالساتی امونیتی دی انفارتوره رامپی سوپرا پاس سوتو پاس پر il correttamento fare strade posti a livelli diversi la cada a che sawala ho bas padi che la sawala google col sa da da gara para narwa scola para tira da kam de sawala kay de da da barani sawal pashan de padi ki sta la ra judi ki da mak ki correctement la ka da bal diverso da gara para si da la ra sta judi ki padi ki tara wad le gara wad le gina nu si da le rat le shi sawala kay bara de خالی او کله راجون جوړ کړه نو سوال یو غت کړه دې نن ورځ کول لپاره سوال ویرو دې لا L'intersezione in croce a raso a livello sfalsato è un incrocio a rosso fare incrocio a raso fare una strada e venire dal treno venire dal treno scusami va di che tata vili che noi dai intenzione in croce a raso la coi daga ciocte che noi dai in croce la coi padi che tara atlecio e la costa io laro sta dengue desi binari dal treno la gara tren sare usa in la saval falso de da per usteni da kim falso o padi kim falso de voli di tasto come a quelle de cana falsati satoi razite osmahato gruppo di kim tesoi nel in intersezione in croce asfalt livelli sfalsati non valgono limiti massimi generale di velocità e padi che tasto la coi e da sa speed medio e massimo come speed da e tasto la che è se zarurat nishte di come speed che tlera atleshi massimo la coi generale come di come speed da goi ne da di come speed che tlera atleshi no a patawa da goi sta khpala marzi no da sawal falso de voliti ار روډ لپاره خپل بیل بیل لوډونه لګېدلې پوه شي او تر سره دا نه بایون 130 نمبر نه شتله
بیا که سبورډ موډ لګېدلې نو هغه بورډ به ته قدر کې. دا سوال فالس شو دی. لسمې څپې اخري سوال ته ګورو، په دې کې مونږ ته سوي لی انترسیون ان کروچو الیول اسفلسات ای دی نورما رګولاتو دا سیمافرو، سیمافرو اشارو ته وایي، رګولاتو لګېدلې و کې دی نورما کې لګېدلې شي اشاره، په دې وایي په دې انترسیون ان کروچو اسفلسات کې اشاره هم تاسو ته ملاوي دی. دا سوال فالس دی. دا اشاره تاسو ته ارازو کې ملاوي دی شي ان کروچو ارازو کې، هو په دې فلساتو کې تاسو ته نه ملاويږي. دا سوال فالس دی. نو ان شاء الله تاسو به زما دا ویډیو او زما دا سټډي ته زما نه بکوئ، دا به تاسو زما لایک کوئ، شیر کوئ، به خپل ملګرو سره به شیر کوئ، خاص طور کې د کم په کم کې دي زه تاسو ډېر په تاسو باندې زور در کوم، ته هغو ته شیر کوئ. د سبا هغو کاغذونه یعنی کاغذونه سره کلیئر کوئ، که لایسنس به هم کلیئر کړي نو سبا د کم نه نارمل زندگی ته راوځي، نو هغو سره به آلریډي لایسنس شي، نو سبا به ورته د کار څه مسله نه وي. او دویمه خبره دي ما تاسو ته ویلي دي، انشاءالله اوس د نن نه یا له سبا نه به انشاءالله په اردو کې هم ورسره د پتنتې ټرانسلیټنګ شروع کوم، نو د خیره سره تاسو ته په اردو کې ملاویږي او په پښتو کې به هم راته آلریډي ملاویږي. نو زه تاسو نه زما امید ده تاسو به ویډیو ته کوم ده شیر کوئ، لایک کوئ به، او چینل سبسکرایب کوئ، بل آیکن دوباره تاسو ته نوټیفیکیشن بل آیکن دې هغه دا ټایم سره ملایږي. نو خدای پامان، په دوا کې مو یاد ساتئ، په دواګانو مو یاد ساتمه. سلام علیکم ټول، ته زما د طرفه سلام.